پورا چمتو هم ښکاري وکټ ساتنې ته، ځکه چې همدغه د رول دی. خو فکر کوي چې منډې کافی دي راټینګ به کوي مقابل لوری که څنګه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه زموږ پلانینګ و نن موږ تقریبا یو 15 رنزه شارټ یو وکټ ته په کتو سره، خو بیا هم وکټ کې بال لاندې راځي او که زموږ بالران ټارګیټ سره بالینګ وکړي، یعنی ډېر خوله کې ونه کړي، ډېر شاته ونه کړي، هغه ګوډ لین ایریا باندې بالینګ وکړي، نو انشاءالله موږ به کوشش کوو چې دغه هدف دوی پرېږدو چې موږ نه پوره کړي او دا کوم رنزونه چې موږ شارټ یو کوشش به کوو چې فیلډینګ کې بچ کړو. تاسو د ناصر جمال سره ډېر ښه پارټنرشپ وکړلم او یا رنسم ظاهر خان راغی، تاسو دواړه اوت کړی په یو اوور کې، نو فکر کوي که دواړه پاتې وای او که یو د تاسو پاتې وای، امکانات به وو چې دغه 15 رنو چې تاسو کم ښایي دا به پوره کړی به وای؟ بالکل، لکه سر کې زمونږ د پیل بیټسمینان ډېر زر وسوځېدل، نو بیا موږ ته کپتان راشد ارمان هم دغه پلینینګ راکړو چې تاسو تقریبا 15 اوور پورې لاړ شئ چې کوم بال لوز پیدا کیږي هغه وهی او نور سنگل ډبل باندې کوئ. نو متاسفانه هغه اخري 15 اوور چې کوم موږ ټارګیټ کړي وو، هغه ما او ناصر جمال په خپله ونور بول که چیرته موږ لوبولی وای، نو بدون له شکه چې کېدی شي 15 نم زیات شي، ځکه چې موږ سیټ ولاړو وکټ بالران دی هر څه موږ ته معلومات وو. او ستاسو کپتان اول راغیا او لومړی ځل باندې راغیا اوپن بټسمن و، آیا دا ښه پریکړه وکړه؟ لکه څرنګه تاسو کتلی زمونږ د پیل بیټسمینان جاوید احمدی سره چې کوم په اوپننګ کې وزي هغه دومره ښه نه دي ځلېدلي، نو د نن یو نوي سوچ سره راغلی او د ویل چې زه خپله اوپن وکړم، خپله چانس واخلم. خو متاسفانه د هغه پښه اوس هم پوره نه ده جوړه، دومره رنزونه ونه کړو، خو امید لرو چې په بالینګ کې موږ دپاره ښه بالینګ وکړي او خپله لوبډله بریا ته ورسي. رستای پختنه دواړو لوبډلو ته بریا حتمی ده، فشار تر لاندې لوبه کول څومره ګرانی، څه ستراتیجي څه پیغام لري درته منیجمنت او کپتان چې حتمی لوبه کې به څه ډول لوبېږئ؟ بالکل، دواړو لوبډلو ته ډو ډای سچویشن ده، څوکې بیلی ټورنمنټ کې یو څه بار کیږي، چانس زیاتیږي چې بار شي، خو چې کوم لوبغاړي ایکسپیرینس لري کرکټ کړي هغه بیا پریشر زر نه اخلي، نو موږ سره ایکسپیرینس پلیران زیات دي، ان شاء الله کوشش به کوو چې دوی باندې فشار راولو او دغه لوبه وګټو. ښه چانس درته غواړو، ډیره مننه.